بسم الله الرحمن الرحيم ټول خلک یې پیاره کې چولې بس داسې دا خلک او ډاکټران یریږي وی مرض ہے پکور کے کسو نہ جوڑ شو اس پر کے مر کے خرے منگ غرق نہ کے ہوئے ہاں پہ چوٹے سیکرٹریٹ پہ چوٹے شو ناو کران ٹول پہ چوٹے دی تول ملک لٹ ڈاؤن دے کراچے ٹولے لٹ ڈاؤن دا اللہ کا والے مرض ہے دا بیماری دا والے دا خدا تا پہ دا کور کے نشرا پر زوری اور احتیاط وقت پل جائے چکم انسان بیمار دی ندی رازی کم نہ جوڑے ڈاکٹر لے دل ڈاکٹر نہ اگر وہ چیز ٹوخ کے ایک بارے رانا شے ہوئی وہ چیز معمولی سو پرنجیو کی تو انٹو شے موارد مخی رضو کی چاہیو لطیفہ ہوئی حقیقت تھی یو غریب انٹو شے ہوکا ڈاکٹر للا یہ ڈاکٹر للا انٹو شے ہوکا نو اگر ڈاکٹر ہوتا یہ ٹیسٹ پہ کہ کورونا نہیں چیتا وہ ڈاکٹر سے ٹیسٹ پسو کی گئی پلس زر روپے بس اگر مریض اگر ڈاکٹر مخ کی ہو پلش کے او ان تو شو کا وی ما پرشو کو ور شدان لو ٹیسٹو کا کستاو زما زمی او کستانو زما زمی ان تو شی میو کا دما کا می دتا او کلا شی دار اگے او زال ٹیسٹو نہ کا وا کستا رو خط خدا ما بمی او کستا رو نہ خط زما بمنی پرون جا خبر کولا چلا اور کیو ڈاکٹر دا اگر انٹو شی باندې لختے دا ټوله دنیا کا ڈاکٹر ته مت ڈاکٹر انٹو شی کہے یا خدا انٹو شی ټوله دنیا کہے ڈاکٹر انٹو شی کہے ڈاکٹر انٹو شی کیسے چلے تان کی ڈاکٹر ٹوخی گی ہو جے اسم نن سبا ڈاکٹر نو سم چل دا کڑے دے اسے رقص اس پہ مکی گوتے ہوئی او انٹو شی کی اٹ مشرتی اپ تے چھٹی مدار کڑدا کرتا من گھر کنا کی ابل چا تمہارے معمول زکات تے تو خلسی لے یار جی مرے میں گری ہاں لس رو چھٹی شو زکور کے نارا نشے من گھر کنے کی سم چل خل کو من سم دا ملک دے سم دا مسلمانی دا خدا تے رجوع کے صدقے ور کے استغفار وائے جمعہ تراش خدا تے جلا گان کے چھ خدا بیماری ختم کی کتن طرف روانے کم تے خدا نے کم دے پٹے گو کورتے پٹے گی اٹھل کے با ڈوڑے نہ خوری ہوئی اٹھل کے با علی نو کور با خوری آو دا جراسیم کور نشتے اٹھل کی دا دا اٹھل پا کور سے ناس تھی دا بار نہیں ناس دا اس سے خبر آدھا تر سوچ دی زمان بخن غواری او دا خپلو گناہونو مافی غواری نو اغی پوری با مذاب نورکوم استغفر اللہ ویچی اللہ دا بخن غوارم اللهم اغفر لي ويا الله ما وبخا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مور سمر الوی شخصیت تے پخپل فرمائی انی استغفر اللہ فی اليوم مئ مرہ زد اللہ نظر وز سل کرتا بخن غوالم نوچی نبی علیہ السلام مبارک پخپل سل کرتا روزانہ دا اللہ پا دربار کے استغفار وی او بخن غواری دا دا نبی علیہ السلام مبارک خپل عادتو سرد دین چے اللہ تا پا بندگانو کی نزدے او پا مخلوقاتو کے بہترین شخصیت تے او بیام دا سلو کارتو بلکہ بل روایت کے دا سلو نزیات را غلے رے نو منگ لخو پکار دی چے خامخا دا اللہ پا حضور کے استغفار او بخن غوارو زمارون دا اللہ تعالی دا اس چکم مسئلے شروع دیتا سوینے دا طول دا اللہ غضب و دا اللہ قہر دی پا من خلقو من اللہ تشا کرے دا من دا اللہ طرف تا رجوع نکو من اللہ تشا کرے دا او ہر اغا کار کو چی پا کم کار اللہ خپکے گی اللہ من خوشحال نہ کر نو چے اللہ ستا پروردگار دے ستا خالق و مالک دے تالا ڈوڑے در کئی تالا جن در کئی تالا پوئے در کئی تالا عزت تر کئی ستا جن دا غا پہ اختیار کے دے و بیم تے نو خوشحال خپا کے نو تا بس ہی خوشحال کی دا اللہ قہر و غضب دے پا مختلف شکلوں نو کہ دا اللہ غضب رہ دی یو شکل ادا دے چے قہت راشی بل شکل دا اللہ دا غضب دالے چھے بیماری راشی بل شکل دالے چھے مقدمے راشی بل شکل دالے چھے دا منگر تاسوینو
خپل کورونه په خلکو اور او سکور دا څومره چې وینې تویږي دا د الله غضب او قهر دی. اوس د دې غضب او قهر د پاره څه به کوو مونږه؟ د الله په حضور کې توبه به وباسو، استغفار به وایو، استغفر الله استغفر الله، د الله نه بخښنه به غواړو، اله به مونږ الله معاف کوي. حدیث پاک کی راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من لزم الاستغفار، سوک چی دا استغفار ملازمو کی دا دیر زیادے ہوئی، دا اللہ نا بخن اغوار چی اللہ ما او بخا، استغفار دیتا ہوئی یا اللہ ما او بخا، یا اللہ دا نا بخن اغوارم. نو نبی علیہ السلام فرمائی چی جعل اللہ له من کل فرجن فرجن مخرجن، الله د هر تنگش نه به ولا د وتو لار وباسي، د هر تنگ تنگ دروازې نه او د تروشو تنگ جن نه به الله محفوظ کی. څومره چې سړی په تکلیف کی که هر قسمه تکلیف وي هغې نه به الله په امن کی. ومن کل هم فرجا، او هر هغه غم چې د سبب نی معلوم د هغې نه به الله خلاص کی. وجعل الله له رزقا من حيث لا يحتسب، او د داس زینب الله روزی ور کی رجزه په خواب او خیال کې بم نتی ریږي. نو حضور پاک مبارک فرمایي چې په استغفار درې فائدې شو، یو د مصیبت او تکلیف او تنگش نه الله وباسي، غم دې الله غوسي، او دریم د داس زینب رزق درکې چې ستا خواب او خیال کې بم نتی ریږي. زمارونو الله عذاب چلرکی نو بس ذریعه توبه او استغفار دی چی الله مافی غوارم، به استغفار بخنه غختل خو توبه دکنه چی الله ده دخپلی گنانه مافی غوارم توبه و باسم او الله ما ماف کا. ده اخبار که بل روز یو بیان را غلیو دو دری روزی پر اخباراتو که او چلی ده چرت مردان که او جنه خوب لیده ده. په خوب کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لیدل، او بیا پیغمبر علیه السلام هغې ته وایي چې دا د الله قهر او غضب دی په دې مخلوقو، نو یو دې مخلوق دې توبه وباسي، ګوره هماغه د توبې خبره پکې راغله. او دویم د قرآن شریف یو سورت ورته خولې دی، سوره شمس، والشمس وضحاها، په دې خیری سپارو کې دی، د دې سورت شل کرته تلاوت کوي. هغه جینه بیا اخبار لیکلی چې هغې دوباره بیا خوب ولیده، او په دویم ځل بیا ورته نبی علیه السلام په خوب کې دغسې فرمایي چې د خلکو ته ووایه چې توبه وباسي، دا عذاب به لر شي. او د دغې سوره شمس والشمس وضحاها سورت تلاوت ته کوي. رونو د دین مسله دا ده چې چا پیغمبر علیه السلام په خوب کې ولید دا خو رښتونه دی، ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې چا زه په خوب کې ولیدلم نو ده زه په حقیقت کې ولیدلم، شیطان زما په شکل نشي کېدی. نو چې پیغمبر علیه السلام یو بنده په خوب کې وویني دا رښتیا یي، دا دروغ نه یي. البته خوب څه شرعي دلیل نه دی، لکه خوب کې بنده ته بعضې وخت یو شی واورول شي او د ده نه یو شي بل شی وله ذهن ته راشي، نو په دې بنیاد خوب شرعي دلیل نه دی. چې بعضې وخت د سړي نه خوب یېر شي، کله ته ګډوډ شي، کله په خوب کې ورته یو شی وخولي شي او ده ته ذهن ته بل شی راشي. نور چې نبی علیه السلام څوک په خوب کې وویني نو هغه رښتیا یي، نو دې خبره کې خو شکم نشته. ځکه یو حدیث کې هم دقسې راغلم ده چې نبی علیه السلام مبارک نه چاته پوس هم کړی دی چېره د تکلیف او د مصیبت په وخت کې مونږ څوک وو، نو همدا صورت یې ورته په خپل جن مبارک کې هم خولی دی. نو یو د الله په حضور کې دا وخت ډېره انتهایي ضروري خبره ده چې مونږ د الله په حضور کې توبه وباسو، الله نه معافي وغواړو. دا قهر او غضب د امت نه الله لری کړي. او دویم استغفار وایو.